یو تعویذ دی، یو بند دی، یو څخ دی، یو دم دی. بند جدا دم جدا وره ها څلور شي دي. دم چې کله قرآن او د سنت قرآنی الفاظ دی احادیث چې کوم دعاګانې راغلي په دې باندې دم کول دا جایز دی، اتفاق پر د علماو. پای باندې معقول اجرتم سره غسل شي، دکانداری به نه جوړي کړ دی، اجرتم به غسل شي، پیسې غسل شي، شرعي دم دی. کم دم چې پای کې شرکی الفاظ استعمال دي، محمل الفاظ پای کې استعمال دي، غیر الله نه کې مددي په درخه د پلاني باندې، په درخه د نازو خان بابا باندې، په درخه د چاړه بابا باندې، او په درخه د پلاني بابا باندې، په درخه د سليمان پیغمبر باندې، دا ټول شرکیات دي. دا قسم دم هم جائز نه دی، دا قسم نور شرعي دم هغه جائز. حدیثو کې راغلی پای باندې ځان دم وای. یو دی بندونه او تعویذونه. د بند او د تعویذ باره کې لږ مختصر وضاحت اور ټیم کم دی هو. بند او تعویذ، بند خصوصا ناروا دی. تعویذ چې کوم دوه قسم سره دی. یو هغه تعویذ دی چې پای کې د غیر الله نومونه لیکلي دي، محمل الفاظ پای کې لیکل شوی، یا په کې ذکر خمر خیر راخودل شوی. زنو خلق په کې د فرعون، د حامان، شداد دا غي نمونه په کې لیکلي. دا تعویذ د چا د پاره کوي؟ دا د غوا د پاره. چې غوا نه ودرېږي، میخه نه ودرېږي کنه، نو التا مولوی صاحب ناسته ما تی مخ کې چې دا مولوی صاحب نو متوي خلکو درا مولوی صاحب وي التا با کوډګر ناسي او ته تعویذ د کوم د سی بودريږي چې تی ګورا ما شوم به بیرال وشلیش شو دم مرا پری د خیر وي. نو تعویذ بولودي کې نو پای کې د فرعون، د حامان او د شداد نوم لیکي، او تا اخر ته زوړل کی او ځنې ظالمانو هغه قرآنی الفاظ لیکلي او متزوړل دي. د قرآن څومره حتی کوي تر انګريز د ګیله کې چې انګريز قرآن التبیزتی ولو غلا خو ته بیزتی کړی دا تر ماشوم غاړه تندې ارتلې، تر ماشوم خپو تندې ارتلې. ما په خپل د ماشوم په خپل کې تعویذ دیدل او چې بیتیازي په دبره وکړي اول خو ته بیزتی کړی دا خو کافران زړور زکه شو چې تعالی ول بیزتی کړی دا. یو دا قسم تعویذونه دي دا سوچا ناروا دي. ځنه کې دا اصحاب کهف نمونه لیکي، دا خو سوچا ناروا دي. ان الرقا والتمائم والتولة شرک. دویم قسم هغه تعویذ دی چې پای کې قرآنی الفاظ لیکل شوي، د قرآن الفاظ بکې سورۃ فاتحه بکې لیکي یا سورۃ بقره اخر دعا آیاتونه بکې لیکل شوي وغیرہ. دې ته په شرک موږ نه وایو، شرک اطلاق په نه کوو، لیکن مکروه ضرور دی. ګوره مکروه ضرور دی. داغه یو دلایل اوري، دلایل داغه اصل کې داري. یو دا د عمل له چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه ثابت نه دي، صحابه کرامو نه ثابت نه دي. د نبی صلی الله علیه وسلم په دور کې دا علاجونه ډېر کم وو، هغه ټیم کې د علاجونو ته ډېر زیات ضرورت وو، او رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه کرامو ته دا علاج نه خودلې، نو صحابه کرامو په خپل باندې کړی دي. لہذا موږ یو چې دا پکار نه جایز نه ده. شرک و تنویو دے کہ قرآنی الفاظی لیکن مکروہ ضرور دی. او دا غیب ازتا اس تاخلی دلائل پیش کروں سے انشاءاللہ تعالی. او دی کی دلائل تاسو گرئی دا کتاب دے المصنف دیب جابی شیبہ دیار لسم جلد پدی کی بیا مستقل باب پدی بانے قائم کڑے لے 115 نمبر صفحہ بانے. او دا چکم نسخرہ منگ سر دا پا تحقیق شفری باغی تقریباً 25 جلد کے دیار لسم جلد کے باب قائم کرے فی تعلیق التمائم والرقا. نوائی کی رست بیادر روایتون نقل کری دی بندون و تعویزون. روایت دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ اگے نقل کرے پا صفحہ نمبر 116 بانے. ابو عبیدہ دے فرمائی دخل عبداللہ علی امراتی وہی مریضتون. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ خپل کور والا خوات ورغی بیمار وا فإذا في عنقها خيط معلق داغه پر غاړه کې یو مزه او یو تار او بنچ ہوتے لیکل شي. عبداللہ ابن مسعود ای ما هذا دا شری ناغي ویل شيء رقي لي فيه من الحمى دا یو تار دې تشره شي مالا پدې کې دم اچولې شوی دی او د تبې د پاره دا دم شوی دی دا تار فقطعه اغت کټ کړه مزه. فقال ان آل ابراهيم
اغنیاء عن الشرک، خاندان د ابراہیم، خاندان د ابراہیم اصل کی خاندان د عبداللہ ابن مسعود دے، خدا بعض نسخوں کی ابراہیم راغلے سیدہ رشید عبداللہ دے، ان آل عبداللہ اغنیاء عن الشرک، دا عبداللہ ابن مسعود خاندان دا شرک نبی پروانی گورے دا شرکی کارون نری دا بدلتا نکوئی. داری بل روایت پری باب کی پس صفحہ نمبر 118 بارے نقل کرے دے، حذیفہ رضی اللہ عنہ فرمائی وَدَخَلَ عَلِيٌّ عَلَى رَجُلٍ يَعُودُهُ، علی بن ابی طالب یسڑی بائی داخل شدہ تپوسی کہو، فوجد فی عضده خیطا، دا پدی مٹ کی مزے اتارو بندی لگو لے دا سیشنے ویل خیط رقی لی فیہ، دا یو دم دے دا بندے چمال شاہ دم کردے ناغے تھی کٹ کو پریکتی بچاڑا بانی بے اتویل لو متما صلیتو علیکا، کپا دی حالات کی مڑو امادہ بانے دا جنازی منظم نکاؤ، دا معمولی خبر ہے زمانوں کہ معمولی خبر تھا. اور صحیح الاسناد صحیح روایت تے دا رہی پدی باب کی بل روایت گو رہی عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ عنہ بارک رضی ابراہیم نخیو امدق صفبانے عن عبداللہ انہو کرہا تعلیق شیء من القرآن، عبداللہ ابن مسعود قرآن نہ بچی کم شے ولی کرے شو آغا بغار تار رکھتے لے کہ آغا مکروہ کرے راشی ورک حوالہ غلط ازم مجرم کروایت ضعیف ازم مجرم انہو کرہ تعلیق شیء من القرآن. اور دا پدیو جوائن دیر موحدین خلق زان توئی اغین دا تعویزون دکانون کولا اکرے خلق دا تعویزون لکی. بل روایت پری کیوں گو رہی سفر نمبر 119 پانے ابراہیم نخی فرمائی کانو صحابہ کرام ذکر ابراہیم نخی تابی دے کانو یعنی الصحابہ یکرہون التمائم کلها من القرآن وغیر القرآن، صحابہ کرام غیبت تعویزونا بد کرل کدا قرآن نبلی کلے شیو کدا غیر دا قرآن نبلی کلے شیو. دارن یہ بل روایت کی راس راغلی مغیرہ فرمائی ما ابراہیم نخی تیویچ مشہور تابعی دے جزب دی خپل مٹ پای دایات تلم اعلق فی عضد هذه الايه، دی خپل مٹ پای دایات کم چې قلنا یا نار کونی بردا وسلاما علی ابراهیم، او دار تبی د وجنه ودی کم وی فکرها ذلک غیبت وکړه چې دا غره پکار نه استاد پاره دا وکی. دارن کتاب فضائل قرآن دا ابو عبید کې د حسن بصری قولم نقل کړی دی چې فرمایل کانوا یعنی الصحابه یکرهون التمائم من القرآن، صحابه کرام با چې د قرآن کم تعویذونه لیکل شي هغه بد ګړل در صحابه کرام فتوی رزم فتوی نه دي چې رزم فتوی ها تک د اشکالات بخل کو د تاسو پیش کوم د دې کتابونو به ته پیش کړي خو ما تاسو ته مخ کې ویلو زمونږ دین په صحیح دلایل باندې بنا دی، کتابونو کې ضعیف روایتونه شته تحقیق وکړو او دغه مصنف ابن ابي شيبه دا غي روایت پیش کړي چې عبداللہ ابن مسعود عبداللہ ابن عباس رضی الله عنه دا روایت نقل کړي په صفحه 131 باندې چې هغه دا فرمایلی چې کله یو زنانه داغی حمل وی او داغی معشوم پیدا کېدل سخت شي نو فیكتب هاتین الآیتین والکلمات فی صحفه، دا آیاتونه چې کوم نظاری ولیکل شي دې سره دا خبر اوس واوري دې سره صح خبرم دا بل صح کول صح په کاغذ باندې لیکل وکي یا په دغه باندې لیکل وکي دا امر ټیک تر بای سلفونو نقل پکشتره بای سلفونو ما، لیکن حجت چې کم ده قرآن سنت د نبی صلی الله علیه وسلم او د صحابه کرام عمل دا نه رسول بل چا عمل تا حجت بنشو ویلې ها صحابي ثابت ته صحابه کرام چت خلق دی بل ټیک ده و به منوسه، لیکن صحابه سنی ثابت وله سختونم د صحابه کرامو ثابت ندي. کاغذ باندې وری کې سیبا غ صحیح خوري صحیح سره خوري خدا غون بوتل له خوري ته وراله وکړي استه دا غون بوتل وراله خوري ته به کنه هغه په خله کې سال شي صحیح دي جوړ شي بیا صحیح وراله خوري ته کنه. نو روایت پر ته پیش کی چې عبداللہ ابن عباس ویلي چې کله د زنانا معشوم پیدا کېدل سخت شي نو دا آیاتونه چې کوم دي دا کلمات دادي ولیکل شي بسم الله الذي لا اله الا هو الحليم الكريم الاخري دا دی ولیکل شي او به دی ولا ورکل شي نو معشوم به در پیدا شي. روایت ضعیف سند کیو گوری محمد ابن ابي ليلى اور حدثنا ابو بكر قال حدثنا علي بن مسر عن ابن ابي ليلى عن الحكم عن سعيد بن جبير ابن ابي ليلى طول د جرح و تعديل کتابونه چوت کئ ضعیف راوی در طول محدثینو په نسبانه
ضعیف روایت ته لہذا ضعیف روایت خو څه اعتبار نشته لري. نو باز خلک راولېږي هغه بر تعویذ د لیکل لپاره تاسو دلیل پیش کړي. یاري دلایل النبوه د بهقي کی روایت ده موږ الحمدلله شتره اسی حواله د ورکو د بل کتاب نه نقل کو دلایل النبوه د امام بهقي ومجل پدې کې حدیث نقل کړی 118 نمبر صفحه باندې چې نبی صلی الله علیه وسلم پیریانو ته خط لیکلو او پای کې ابو دجانه رضی الله عنه دی وای چې دغه پیریانو ډېر تنگ کړو. ما نبی صلی الله علیه وسلم ته درخواست پیش کړ حدیثو کې ډېر دو پاڼه حدیث ته روان ذکر کوم. نو پای کې دا لیکلي دی وای چې نبی صلی الله علیه وسلم علی بن ابي طالب ته چولی کا خط وته ولي کو بیا غلاړو د خپل ځان سره سر تکي خو دو وای پیریانو ته به جواب راولې کو ابو دجانه ته چې بس کدا خط درې کړه خوانه دغه تعویذ درې کا موږ دې وصول په دې باندې دا امام بهقي نقل کړی ټیک دلایل النبوه کې 118 نمبر صفحه باندې موضوع روایت ته پخپل اخره کې وایي چې د قشان یو بل روایت هم دی پکې پخپل وایي وقد روى في حرز ابي دجانه حديث طويل وهو موضوع لا تحل روايته 120 نمبر صفحه باندې وایي دا ابو دجانه د په حفاظت کې چې کوم یو حدیث نقل یو غل حدیث هم نقل موضوع دی دا غیر روایت حلال هم نه چې څوک یو کې وایي دا امام بهقي ولی په خپل باندې امام سیوطی هم لیکلی امام ابن الجوزی الموضوعات کې لیکلی تنزیه الشریعه کې لیکلی امام صاحبی میزان الاعتدال کې حافظ ابن حجر لسان الميزان کې ټول ویلي حدیث موضوع من غلط روایت ته لہذا دا روایتونه د ریس اعتبار نشته. الحاصل لا سختونه دا مکوي چې سیانه خپل اعتبار ته وي تعویذونه او چې کوم غیر شرعي الفاظ په کې لیکل شي او شرکیات دي جادو دي خو چې کوم کې قران کریم دعاګان لیکل شي د حدیث دعاګان لیکل شي دا مکروه دي ګوره دا مکروه دي او که څوک د ابو داود روایت پیش کړي هغه د تویما د ابو داود روایت چې عبد الله ابن عمرو بن العاص خپل بچو ته خاص دعا به سره اندول او تا روایت ضعیف محمد ابن اسحاق مدلس راوی دی ضعیف الاسناد دی پانانی سره روایت نقل کړی او دا صحیح روایتونه ما تاسو ته پیښ کړي صحابه کرامو. یو اخري خبره ته کوم اخري ټیم ډیر لنو واغستل شو دا موضوع اهم و ډیر ملګری ته پوښتنه کوي یو لړ ته پوښتنه کوم اخري خبره ته کوم دی قران باندې دم کول خو راغلي په حدیث کې راغلي دي خدا تعویذ کوم نه زړه ته سوړندول او د بن و غیره آیات څخه ته ډاکټر لاړ شي او ډاکټر صاحب ته چې ما دا بیماری مې ته مې ټایفایډ مې دي او هغه ته دوی ولیکي او پای کې ګولې هم دي شربت هم دی او هغه تاراوړ سیبا او په یو موسیقي دی ورته دی غاړه ته دی ورتل په ایمان یې څه کار وکي سوال پیدا کی چې کار وکي قران د عمل لپاره د سیبا ایس وړاندول لپاره نه چې دی غاړه ته وړاندې او بیا وسلی ټرین تم داخلي او په بیا د سې کې مصدقه شان ته ګرځي هغه هته کې هیڅ نشته خیر بهرحال خبرونه ډېر د شخو جادو او د جادو متعلقات پر بیان کړ دین ځان وساتئ په قران باندې ځان دموي جادو پر باندې چاو کول به ته جادو په جادو هم ماتوي اخیری دو سورته قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس په دې ځان دموي نور دعاګای دی پای باندې ځان دموي. الله رب العالمین دې موږ شرکیات او بدعات او ټول محفوظ کی الله دې موږ ته صحیح دین او صحیح ایمان نصیب کی. اقول